سوات منګورک کې د سوات ادبي سانګې تر سوري لاندې د پښتو نوي چاپ شوي کتابونه چې پکې د لایق زاده لایق نصر کې لیکل شوی کتاب پنکار نمري او د سکندر حیات کسکر د پښتو شاعرۍ کتاب پیون مخکتنی او درنه دستورو شو چې پکې د سیمې د پښتو ادب پوهانو شاعرانو ادیبانو په ګڼ شمېره سره ګډون وکړو. د پښتو کتاب پنکار نمري په اړه ځانځیب کالج پښتو سانګې مشر پروفیسر عطاور رحمان عطا مقاله وړاندې کړه چې پکې دوی وویل خاغلی لایق زاده لایق د پښتو ادب موسیقۍ نثر شاعرۍ افسانې ترتیب او تدوین هغه کوټلې چوته او باوري حواله ده چې کار او زیار یې په خپله په واس کومې ګواهي ورکوي چې دغه حواله د ادبي ځیرکۍ دانشمندۍ تخلیقي صلاحیت سره سره د ادبي فعالیت هم ضامنه ده. هغه که سندرې تخلیق کړي دي نو د مقدار او معیار د عروج تر بامه یې رسولي دي. دغه رنګه د سکندر حیات کسکر شاعرۍ کتاب پیغون پاړه د سوات یو لیکوال تصدیق اقبال بابو خپل لیکل شوی مقاله کې وایي د هغه د کسر نفسي د عالم دی چې خپل ټیک ټاک تخلص په اسمي صغیر کې کله کسکریا کله کسکرو او کله کسکرے هم استعمال کړي خو په کله خو چې کله په جلال کې راشي نو د تعالی په شکل کې داسې شعر هم ولیکي چې هسې بزان ته تاجدار د غزل حمزه لیکو زیم پلار د غزل په دغه مقدس سواد بن سره تعلق لرونکي یو هنرمند د لایق زاده لایق یو نظم زمزمه کړو چې ګډون کوونکو ډیر خوښ کړو. اوس بس دې کړم یارا اوس بس دلته ګورم هر خواهش می کړلو خاوري امیدونه می لمبا روستا دستوری تا لایق زاده لایق چې تعلق د سوات سره دی او د تیرو دریو لسوز راسي پر ریډیو پاکستان کې کار کوي ویل چې د سوات په سیمه کې هنرمندانو پښتو کلتور ډیر هدا پوري ساتل دي. ریډیو پاکستان په خبرتا د سوات د بڑھنا کم از کم شل سندرغاړي دي پای کې کفر کتاسو ماشو سلطان یادوي ناغه کا هغه دغه وټ نه راغلی دا نو هغه بیا جون د محمد حسین سره دلته کې پغې کړه د خپل اساس سره په بند کې هم دلته هغه ته د موسیقي غلا دا د پښتو د موسیقي دوه درې خاص کورونه یو پارودی مردان یو بند دستور کې نورو شاعرانو هم د نوي چاپ شوی کتابونو په اړه نظمونه وړاندې کړل. وروسته د سوات ادبي سانګې مشر فضل محمود روخان په مردان کې د شاعر محمد اقبال زوی مشال خان په وجنه د هغوی کورنۍ سره غمرازي وکړه او د دولت څخه غوښتنه وکړه چې د مشال وجونکو د دې سزا ورکړي شي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.